Okay, dear student, نن زمونږ ټاپک دی resonance انتهایی امپورټنٹ ټاپک دی او آسان ټاپک هم نه مشکل نه ټیک ده. resonance څه ته وایي؟ what is resonance? When the frequency of external force is equal to the natural frequency of oscillator is called, as a result the amplitude is maximum. Such phenomena is known as resonance. کله چې زمون سره یو خبر خدا understood شولا چې external force پکې انوالو شو نو بیا دا زما سره forced oscillation شو. څه شو؟ یو پوینټ نوٹ کړئ چې دا زمون سره بیا څه شو؟ forced oscillation. ٹھیک شو؟ نو forced oscillation کې موږ څه خبره کوو؟ که زمون سره زمون د external force frequency exactly equal وا د oscillator مطلب ما spring system oscillation کوي یا simple pendulum د oscillation کوي د دې oscillation د net frequency برابر frequency زمون د force frequency برابر وا دا دوه یو شانتي وو نو بیا به amplitude وا د ما سره maximum راځي. څه مطلب؟ for example ته وګورئ. سپوز هم څه یو سوینګینګ یو پښتو کې ویم یو ټال دی ټال باندې یو ټال راځوړل شوی دی ٹھیک شو او دا ټال ما راوغستو او دې ځای ته مې راوستو او بیا مې پرېښودو دا ټال به مخکې ځي نو دا ټال به زما سره داسې oscillation پرفارم کوي. اوس که زه تاسو ته دا ووایم چې د دې ټال امپلیچیوډ به څنګه میکسیمم شي؟ امپلیچیوډ مطلب دا چې دا ټال به کله میکسیمم ډسپلیسمنټ کور کوي. نو یو ذهن کې یو خیال دوه خیاله په ذهن کې رال یو دا چې که دا ټال واپس دې ځای ته راورسي ټیک شو او زه مو د دې ځای ته ودرېږم او واپس دې ځای ته راورسي بېرته مې فورس اپلای کوم بیا دې ځای ته راسي بیا مې فورس اپلای کوم نو د دې ټال چې کوم فریکوینسي ده یا ټایم پیریډ واخلئ فار ایگزامپل ټایم پیریډ دی لیټ سپوز هغه دی 2 سیکنډ مطلب د دې خبرې زما دا دی چې دا ټال په 2 سیکنډ کې داسې د دې ځای ما پوش کو لاړ هلته واپس زما دې لاس ته په 2 سیکنډ کې راورسېد نو د دې ټال ټایم پیریډ 2 سیکنډ شو. کلیر شو؟ اوس دا ټال زما سره روان دی او 2 سیکنډ بعد دې ځای ته بیرته رارسي زه بیا فورس هم بیرته هغه شانتي 2 سیکنډ بعد لګوم نو زما د دې فورس ټایم هم 2 سیکنډ ټال روان شو ټال داسې مې راواغستو فورس مې اپلای کړو چې بیرته راورسېد نو 2 سیکنډه شي 2 سیکنډ او ما بیا فورس اپلای کړو بیا راورسېد بیا ما فورس په هغه ټایم کې اپلای کړو چې څومره ټایم دا ټال اخلي 2 سیکنډ هغومره پې زما د دې فورس سټارټینګ هم 2 سیکنډ بعد کېږي. د دې خبرې مطلب دا شو چې زما د دې فورس ټایم پیریډ 2 سیکنډ دی د دې اسیلیټر ټایم پیریډ هم 2 سیکنډ دی دواړه یو شانتي دي. نو که ته اوس وایې چې نه زه ټایم پیریډ باندې نه پوهېږم فریکوینسي ویل پکار دي نو فریکوینسي او ټایم پیریډ یو بل انورس دي نو د دې 1 over 2 واخله د دې نه راځي 0.5 نو د دې اسیلیټر فریکوینسي 0.5 هرټز ده او زما د دې فورس فریکوینسي هم 0.5 هرټز شوله. نو تاسو وګورئ چې دا ټال ما ته رارسي او چې کله روانېږي په دغه ټایم کې به زه فورس اپلای کوم نو دا به میکسیمم ډسپلیسمنټ کور کوي او که نه دا ټال روان دی لاړو بیرته را روان دی په دې نیمایي کې پې زه ورغلم او زر مې ورخوا کوو نو بیا به ډېر ډسپلیسمنټ کور کوي بیا به ډېر نه کور کوي. کلیر دی خبره؟ ګورئ دا زما سره سمپل پینډولم دی دې ځای نه روان شو چې داسې روان شو بیرته راغی او بیرته روانېږي زه به فورس اپلای کوم بیرته روانېږي زه به فورس اپلای کوم نو د دې امپلیچیوډ به ډېرېږي. ولې ډېر شو؟ ځکه چې د دې ټال د دې سمپل پینډولم فریکوینسي فار ایگزامپل 0.5 هرټز ده او زما د فورس فریکوینسي ورته هم هغه ده ځکه چې زه اوس هم هغه شان چل کوم سیم ټو سیم نو دا به میکسیمم امپلیټیوډ اکر کوي.
نو ریزوننس په کاس کیږي. خو که فار ایگزامپل دا زه دې ځای کې ته راوړم او پرېږدم او د دې ټال د دې سمپل پینډولم فریکوینسي چې کومه ده د دې دا زما سره راله فار ایگزامپل 2 سیکنډه او زما د فورس فریکوینسي ورته 1 ده، نو چې دا 1 کمپلیټ زه اوس دلته راغلی او بیا مې مخکې وړم، نو بیا خو پاسیبل نه ده. دا به کوشش کوي ښکته به راځي، زه به کوشش کوم بره بیا وړم، نو په دې دوران کې به دا چېرته کې میکسیمم لاندړ شي، امپلیټیوډ به مینیمم راځي. نو ټرای کولی شي کور کې ټال جوړ کړئ وکړئ. نو چې کله زموږ سره د اسیلیټر فریکوینسي د ایکسټرنل فورس فریکوینسي برابر وه، ایگزیکټلی د نیچرل فریکوینسي آف اسیلیټر برابر وه، نو په دې دوران کې به میکسیمم امپلیټیوډ اکر کیږي او دغه فینامینا ته موږ ریزوننس بیا وایو. کلیر؟ خو دا چل کله ممکن دی؟ دا هله ممکن دی چې د فریکوینسي آف اسیلیټر چې کوم ده دا به همیشه ګورئ د انټیګرل ملټیپل آف د نیچرل فریکوینسي برابر وي. څه مطلب؟ دې دویم پوینټ کې ټول لاجیک دی چې دې باندې پوه شوې اټومیټیکلی دا خبره کلیر ده. خو د دې د ایکسپلینیشن لپاره ما دلته ډایګرام جوړ کړی، ډایګرام کې ایکسپلین کوم. ګورئ که زموږ سره ما لیکلی دي که F2 د ګوره زما سره یو سمپل پینډولم دی، دا سمپل پینډولم دی او د دې فریکوینسي زما سره F1 ده. د دې فریکوینسي څه ده؟ د دې فریکوینسي زما سره لیټ سپوز F1 ده. کلیر؟ او اوس زه څه کوم؟ د دې فریکوینسي زما سره F1 ده چې هغې ته موږ نیچرل فریکوینسي وایو، لیټ سپوز دا ده او دې ته ما وویلو چې دا زما سره 0.5 ده یا لیټ تاسو به نه پوهېږئ 2 هرټز ده. فار ایگزامپل د دې فریکوینسي کې ما ویلیوز دلته پوټ کړو او د دې سمپل پینډولم نیچرل فریکوینسي 2 هرټز راغله. اوس که د دې سره زه خواته دویم سمپل پینډولم دقه شانتي او دقه عمره اټیچ کړم چې لینت هم یو شانتي وي، ماس هم یو شانتي، جی هم سیم دی خو چې لینت یې یو شانتي، لینت جی خو یو شانتي دی چې لینت یې یو شانتي، نو د دې فریکوینسي چې کومه ده دا به هم 2 هرټز وي. کلیر ده خبره؟ نو زه خو به فورس دلته اپلای کوم خو هغه شان فریکوینسي سره به دا وایبریټ کیږي. نو 2 شو. ګورئ د دې فریکوینسي F1 ده خو که زه دې باندې څونه فریکوینسي اپلای کوم په دې سیسټم کې دلته اوس یو بل هم دی سمپل پینډولم او دواړه یو شان دي، نو دا دې ته ما څه ویلي هم نه وي، زه به دې ته صرف فورس اپلای کوم او دې کې به هم د دې کې به هم oscillation پیدا کیږي exactly equal to this، د دې په شان وي. نو چې د دې په شان شو نو 2 هرټز او 2 هرټز 4 هرټز شو، فریکوینسي سیوا شوله، فریکوینسي زما سره سیوا شو. ټیک ده؟ ډبل شو، ډبل 2 شو. کلیر شو؟ که زه دریم سمپل پینډولم دلته اټیچ کړم او exactly یو شان دي درې واړه، دا دریم دی، ټیک شو؟ دا دویم دی. نو که زه دې باندې فورس اپلای کوم چې څنګه چل دا کوي هغه شانتې به دا هم کوي، ما به ورته څه ویلي نه وي او دا به هم هغه شانتې چل کوي. نو په دې ټایم کې زما سره د دې فریکوینسۍ به دا درې واړه فریکوینسي چې کوم دی د 3 ټایم اف F1 وي، 3 ټایم اف F1 به راځي، درې واړه به یو شان. البته ما به دې ته او دې ته به څه ویلي هم نه وي. نو ولې داسې چل کېږي؟ ځکه کېږي چې د دې فریکوینسي exactly equal to this ته نو ریزوننس کاس کیږي، د دې فریکوینسي exactly equal to this ته نو ریزوننس کاس کیږي. څنګه یو شانتي ده؟ نو د درې واړو لینت یو شانتي دی، لینت دا نور خو کانسټنټ دي، نو لینت پکې یو شان دی نو فریکوینسي به یو شان نه راځي. نو چې فریکوینسي سیم ده نو د دې فورسډ فریکوینسي د دې نورو د نیچرل فریکوینسي په شان دي، نو ریزوننس کاس کیږي زموږ سره، ریزوننس کاس کیږي. خو اوس دې ته ګورئ که لیټ سپوز زه یو سمپل پینډولم ډرا کوم، دې ځای کې دې مې ډرا کو، دې ځای کې ته یو سمپل پینډولم مې دې ځای کې ته ډرا کو، خو د دې سمپل پینډولم فریکوینسي چې کومه ده دا زما سره د دې نه بدل ده. ولې؟ ځکه چې لینت یې بدل دی. اوس د دې فریکوینسي د دې سمپل پینډولم فریکوینسي فار ایگزامپل یا ځکه ټایم خبره لګه کوم بیا به ښه پوهېږئ، دا خپل اسیلیشن یا ټایم پیریډ د دې 2 سیکنډ دی، نو د دې خو به 2 سیکنډ نه وي،
د دې به زما سره 2 سیکنډ نه د دې ټایم پیریډ به سی وای دا زما سره یو سمپل پندولم دی ګوره دا دی ٹھیک شو او دا زما سره بل سمپل پندولم دی دا دی دا مې وایبریټ کو دا مې وایبریټ کو د دې ټایم پیریډ به زیاتی دا به پر ډیر ټایم کې خپل پیریډ کمپلیټ کړي دا به په لږ ټایم کې خپل پیریډ کمپلیټ کړي نو د دوه ټایم پیریډ خو بس سیم نه دی چې د دوه ټایم پیریډ سیم نه دی نو ریزونانس به نه کاس کیږي ریزونانس څه مطلب چې دا په کم فریکوینسي سره وایبریټ کیږي هغه شانتي به دا نه وایبریټ کیږي البته د دې نه لري دا دی او دا به وایبریټ کیږي دا به وایبریټ کیږي بل جوړ کړه د دې په شانتي هغه به وایبریټ کیږي خو دا به نه وایبریټ کیږي دا به ځای ولاړی او وایبریټ کیږي به خو میکسیمم به نه وایبریټ کیږي کم به وایبریټ کیږي امپلیټیوډ به میکسیمم نه راځي نو د دې خبرې نه موږ ته دا پته ولګېده چې د دې فریکوینسي د نیچرل فریکوینسي چې کوم انټیګرل راځي لکه مطلب د دې فریکوینسي 2 ده د دې 2 شوله انټیګرل یا 1 دی 2 دی 3 دی 4 دی 5 دی 6 دی دسی نو هغه به زما سره کوانټایزډ یا فریکوینسي چې کله فریکوینسي کوانټایز شو کوانټایز مطلب دا 1 2 3 ان ملي ګلای نه ان په ځای 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دسی نو بیا وستا سره زمون سره بیا ریزونانس کاس کیږي اذروایز که کوانټایزډ فریکوینسي نه و نو بیا به زما سره ریزونانس نه کاس کیږي یا هغه ریزونانس په نه کاس کیږي کله چې کله د یو دی سمپل پندولم فریکوینسي د دې سمپل پندولم د فریکوینسي کوانټایزډ نه جوړیږي څه مطلب دا 2 دی صحیح شو او دې زه په 2 کې زره ورکم نو 4 ورځي خو دې خبر درو غوږ کړئ د دې سمپل پندولم فریکوینسي چې کومه ده دا زما سره لیټ سپوز 2 هرتز ده کلیر دی اوس که زه دې سمپل پندولم دې فریکوینسي له دې نیچرل فریکوینسي له په انټیګرل ملټیپل کې ضرب ورکوم په 1 2 3 4 5 کې خامخا به ریزونانس کاس کیږي خو که زه دې له په نیچرل په دې له زه په 1 2 3 کې ضرب ورنه کوم بلکې په 0.5 کې مو ضرب ورکوم نو بیا به ریزونانس نه کاس کیږي بیا به امپلیټیوډ کم راځي دې ته موږ هاف وایو دې ته موږ څه وایو هاف وایو لکه 0.5 مطلب دا چې 1 over 2 1 over 2 دا مطلب دی چې دا سمپل پندولم به خپل فریکوینسي یا خپل ټایم پیریډ په شکل کې لیکي د دې فریکوینسي په 2 هرتز د زما سره او د دې فریکوینسي 1 over 2 هرتز ده نو دا دواړه دا زما سره یو شانتي نه دي مطلب د خبرې زما داري چې زه په ټایم پیریډ کې ولیکم تاسو باندې پوهیږئ ګوره دا زما سره 2 سیکنډ ده صحیح ده او دا 1 over 2 سیکنډ ده دا زما سره 2 سیکنډ شو دا د بل سمپل پندولم دی د 1 over 2 سیکنډ پیریډ دی نو دا خپل پیریډ په 2 سیکنډ کې کمپلیټ کړي دا به په هاف سیکنډ کې کمپلیټ کړي نو دواړه به یو بل مخې ورځي د یو بل په یو شانتي ډایرکشن کې به نه نو دا غي د وجه نه هغه سلو ډاون کیږي دا به یو بل بالکل یو شان راځي سٹارټینګ پوینټ به یو شانی خو که داسې دی ولیکو نو د دې سټارټینګ پوینټ به یو شانتي نه راځي نو بیا به هغه یو بل اپوز کوي لکه څنګه خبرې چې ما په دې ځای کې وکړه نو موږ دې فریکوینسي ته موږ کوانټایزیشن اف فریکوینسي هم وایو زموږ سره به د سمپل پندولم د ریزونانس کله کاس کیږي چې کله فریکوینسي کوانټایزډ کلیر شو یا که زموږ سره د دې ویو ټایم پیریډ 1 سیکنډ دی فار ایگزامپل په یو سیکنډ کې دا ټایم پیریډ کمپلیټ کړي او د دې پیریډ هم 1 سیکنډ دی او دواړه یو بل سره اوورلیپ شو نو د دوی امپلیټیوډ به بیا زما سره میکسیمم راځي د دوی امپلیټیوډ به زما سره راځي میکسیمم راځي او دې فینامنا ته موږ ریزونانس وایو دې فینامنا ته موږ ریزونانس وایو اوس دې ریزونانس موږ سره پریکټیکل یو څو خبرې موږ کوو ریډیو اف ریزونانس ایکسپلین کوو میګنیټیک ریزونانس ایمیجینګ ډیفاین کوو او کوکینګ اف فود به ایکسپلین کوو ټیک شو نیکسٹ